راغلی منن پیښور ته او روان یو سوزوکی موټرز پېښور ته. زما ملګري ما ته کال وکړو چې ځان له ګاډي اخلم نو ما سره لږ شوروم ته لاړ شه. مونږ رالو سوزوکی موټرز ته، ګاډي مونږ اترو، اینه پس لاړو مونږ دننه شوروم ته. دلته کې ټول ګاډي اویلیبل وو. زمونږ چې کم رینج وو هغه 35 लाख روپۍ وو. آفس کې کېناستو، مینیجر صاحب رالو، مونږ ته چې کم دی په هغې رینج کې الټو وخو. دا فل آپشن ګاډي وو نو ډېر ښکلې وه. انټیریر تاسو کتلی شئ، ډېر زبردست دی. مونږ ته ویل دا اماونټ زمونږ اکاونټ ته ټرانسفر کړئ. نو بس مونږ رالو بیا آفس کې کېناستو، د دې اکاونټ ته مونږ دا اماونټ ټرانسفر کو. هغې نه پس چې کوم ډاکومنټیشن او انوایس و هغه مونږ ساین کو او ګاډي مونږ د شوروم نه رابار کو. نو کمنټس کې راته تاسو وایئ چې په دې رینج کې دا ګاډي ښه دی او که نه، یا په دې رینج کې بل ګاډي ښه ملاوېدی شو. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.